टोला टोला है। ला انت سبي كاميرا ما يجي. اليوم نلعبه، اليوم نلعبه. خلاص ما في مشكلة، لين نشيل ايفون بعدين ما يجي. انا ما في كلام، هذا شكيل صديق. سلام عليكم. ليه؟ انت بس علينا ايفون شيل، بس علينا ما في كلام. سلام عليكم شكيل. مننا افغان بو مننا افغان بو خا وايه كان زرقا حسن دي شيء بخير ساتونا دي شدي ولا طولا طولا اي ما بس دس ايام كان ما زيگارا دي اپدي اوچات غرنا استه ما شاء الله اي تم رشا شكيل لالا ها خرا دلتا دير دي سعودي عرب کے دير والا دلتا خرا دير دي خو اقا دا دا مزمن سر لا کوچان را غلی کوچان خو پی جانی کنا پتو دي وسطي دا خو سدي دي روچات دي يار اقا خرا خرا خو اقا دي اقا خو سنا دي أنا شفتك بالطيارة. ها؟ أنا شفتك في الطيارة. طيارة؟ إيه؟ ما في طيارة موجودة، لين سيارة ما في موجود، سيارة روبا أو سعودي موجود. آه. أيوة. وي. خلاص. خیر دی اللہ مزل دے گل رخ سنگ گئی پتہ دی نہ لگی زان دے رانا اور کڑے دے خدای نے ایک بخت اور کا اور کے بیخی تا تما وے دے کان خلق سے بے پر شکیلی سلام نہ چا ہوا دا مصری و صدا لبنان ای دے کم مصری دا دارا جی شکیلا نے گل رخ تے بوس کڑے دے گل رخ تاں دا ترکیہ گئے تا کیا ہوا ہاں اگے ہم گادی پویو مزا او خا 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 ڈاؤنلوڈ کو اغه لمبر هر څه پکې ورک شو سا واتس اپ نه روزي میرا تا ټول خبر نه د مخه جوړ وسی ګر چې ته وسی مانا نظر دا او څنګه ای ته خای او شکر دی خای است مانا پاتې خط ولای دا خبره کو دا ګور نه دا را پس ډیر وخت نه را پس شوی دا خو غر کې کړل ما پزم پې نه پويګم او دا غریب را پس ګرځي تا جنې ته دا لاندې دا چناسته خبر او کا ورسې خبر نه وا دوه ورسره وکړه شکیله تیار تلی دا لبنان ای د خدای د حق دا لبنان کې د پته نشته مغرب کې د چیتا دا خبر سره مشی کنه مونږه به واده کې د درس وسنګ اړینه والله زه خو ورځم سر پړلې اے انت وین موجود لبنان ولا لبنان شکیله شکیله واده ما کو زه خو شدی پوښتنه د کوار د د خرو ازار د خري د خري ازارونه نه لبا ولا اے آه وین انت لبنان ولا لغمان وین موجود حالین آواز دی ونه خطو سر خوړلی مانا ناسی پار نه کوي نیٹ کار نه کوي دا اوسه سي ما زنا است دا خدا کی نی ما یار ولا په خال کو ډیر ګران يم خو زه په خپل اوران يم پوهیږي دا وس لاڑا گورا دا پے پنسی وی لٹا بار تیر کی بیا بارا جی پوش ہوا یا کنا گل روح آریان میں تپوس کے وی خدا آریان سے پما بندر بلا رس آریان میں تپوس کے یا مت نہ کاوی شکیلا پوس پوس نہ کے خاص
ايه زما دي سترګو رنگ ته ګوري نه اوس وختي بدلي اوس بدليږي دا ګور دا شینواله پکې رااله خو ماشاء دغه الله خلته نو پایته خدای سم یو عادت پیدا کړی و خو بس اوس هم راځه څوک مینه نه کوي شکیل لاله ته مړه ته چپوړې وخایا چپاڼې مې دا څه دي ځان نه میلاندې کړي دي مړه واچوي خایا ستا دي چپوړې زما ویډیو کې بلس دا څه دي بوټانو پاٹی سیدا چپاڑو څنګه غواړم چې دا چولې دې مني مخې ته بار وبته ویډیو مو خا ویټ نه نه ما غچا پاړې دې ما خپل غوډره وړه خپل د ووم نمبر خپل مې ته ورګ مړې خني مې وشو یار دا واسکاټ مې ځان له سیډ لای خیره ما دوډی را نه خراب مې ها وای ته نه تاسو غلی شو خبرې ته بس ناستم زړګا بس رالم مال را شنن دلته لایب تکینه لګ غلاس ګروس به پکې وکي هغه والا چې هغه دغه رال هغه می تولا کو کوی شپې تا ګوري دا اوس بیا خان دي کوم مسله اس خان دي تا ته ما نه ول دا زینه دا جینې ګوره بیا راخی دي اوس دغه ګل روخه بلې زه والله زړګا نیم جوړ زه دغه ته چې کوم ده دا څنګه مې اوراز یاران تاسو ما پته زه لګیای ما کار کې لګ کارونه مې ډیر دی پوښوي او پوښ مې خبره نه ده کارونه دی وړاندې خبره نه چکیلا لا کوم کارونه کې پدې شي سره ځنی ما وایم چې بیا ما ویر نه کیه ښاګانه دې سي مو کوي نه نیمه خوراسه کنه نیم شره سره کنه او کنه دې نو ویر نه شمه ما مالا یې رګرانه چې ته اوس خوراک لاړ شي ساړي نیم باندې کم وای تا خدای غر کنه کدا جی نه اوس دا وسم دا کمنټو نه کوي ز په کمنټ باندې څه پويګم تا پړلې ورته کیا دا غدا بیا رااله دا نه زی ما ته پته ده دا دا کی بل حال بیر سپیکر بند مانه نه تر اخی جی اره ا جنت ته روحان ته نیٹ ما پی کوئی سے والله انت سبھی سور ما جی انت والله ان تیرو من نظر کا فیصلہ ها ان ن تیرو عندي نیٹ رو ایوا ما بھی مشکل اسا وی ودرو پادی نی جی نیٹ اوکے خلاص خا وای کناریانا والله ورګه ستا یو ویډیو ده نه سره والله کما ویډیو اچھا په دې نیمه نیمه خپې بار وی پوه شو اغه ما را ورور مې ده غې کوي پته نشته چې څه چل پی کوي خو بس راضي او خاصه دغه کړي دې ښه څنګه ویډیو غان سلام علیکم فیصله ویڈیو گانے کو میں ماشاءاللہ جی یار کی ویڈیو گانے جو جمال آئیڈی اس رو کشف پتا نہیں چل ہیلو ہیلو راضی او کوڑی سلو دے ہیلو تدا نیٹ کی سا مسئلہ دا کسی چال دے خواہ بیسالا نیٹ دے سا صحیح نہ دے کسا آواز دے در سلو دے گول روک ویڈیو گانے میں صحیح دی کانا او ماشاءاللہ دیر خیصہ خیصہ ویڈیو گانے جوڑے وے ماشاءاللہ دیوے مانے ما سر ڈیویٹ وکز ما دیر اکاونٹ کستے دے دا مانے دا اکاونٹ بدار کمو تو سغم کے کسولی آلہ اریان اکاؤنٹ راځه ده هغه بدله دار کما 40000 فالوور دي دا غاستار اریان نه چل نه اریان ماشاءالله ما خپل اکاؤنٹ اریان ته ورکوم ما سی وی چلوي اریان ته بس ما هغه ته په انټرنیټ کې ویډیو کوزه ما هغه سبب دا کوته کوله مال ته خو ویډیو بلا کوزه کا
ویډیو به پکې وخه جوړول او دوه درې لاس ورځې به وشو بل ورځ به پرویټ کړل ما دا دې څه ټوخه راخستې ده په دې اکاونټ پرویټ ته لاړ ویډیو باندې پکې ده په بلاک کې پرتی وی لری مال بار چی بار راسا یو نیمه سندل برا سره بیتا ساتل سندل هم را سه اوس را بیتا نه کوي چې دلته راغلی بس نو مانا نظر ده ښه بس څه باکې یار نه پوهېږو په دې بس خلک ویاري خلک وی سره نه خرچه مرچونه غواړي چې کلي ته لاړو پوه شو که نه خبره ټوله دغه ده نه نه ماړه خرچې دې الله خیر وکړي خرچې ډیری دی او قدس مرګری شتا دی اوس هم خرچې مرچې غم نه کوم خو هغه لکه مرګری د ته نه یادوم د خدای اقرب هغه سندل د ته یادوم هغې به راسه رابطه کوله کله کله به میسج وکړو شکیلې ته بې خونې والی اوس اته بې میسج یې ورک شوی نه کوي راته خو پوه نه شوې که نه لکه خلک اوس دا یاري اوس لکه څومره نه خر کلي ته راغلي بې پیسو شي لکه دوه درې میاشتې بعد بې پیسو شي پیسې را نه ونه غواړي که نه پوهېږي ښه که نه نو بس زلزلہ شوی تا خو پتا ویلو ز امریکی کیم نو زو خو پ امریکی پ سوچونو کی گر زیدم دیر نام څنګه پریده شکی دی بس نه تیر شه نه نه اوس پته نشته دی کور خراب کړه کنه څه چاري دا نه دا دا نه دا کی ترکی کې نه دا ترکی کې دا کنه نه ترکیه کې دا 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 بڑا هغه بلوا دا نه دا دې څه کته په کوم سو جوړه ته هغه کلی ته چرالي چې دماغ دې کار پرې خوستي والله کار نه چې دا اوس دا اوس ودا شوی دا زما په لایو کې ماته کاټه چولې ماته خوب کې دا بار څه نه استه دا مې کې میوټ کړې زی اوس د خې مایک مې میټ کوم ما دلته یو خبره ده بیرته بیا غوې ها وکه وکه دا میوټ ها وای اریان اذانو نه کې جو سوګرو کې جو کنه څوک برا وخه جوم کنه ورېګه